ټول خلق بستا په خلاف باندې وي بيدیره دے ظالم دے داده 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 پسر دے اسرا نه کوي په مال دے اسرا نه کوي په مدرسه او مسجد دے اسرا نه کوي دادا په خوانه را روان هم کنن هم دے دا الله دا توحید आवाज وچت کو او دا الله سی بندګی ته دی خلق را او بل لو د دنیا دا محرفین خرافات دی بیان کړل نو ټول پتا باندې आवाजونه کوي نعدو عليك ببدعة وضلالة قالوا وفي تكفيره وجهاني نو ټول خلق بستا په خلاف باندې وي بيدیره دے ظالم دے داده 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 پسر دے اسرا نه کوي په مال دے اسرا نه کوي په مدرسه او مسجد دے اسرا نه کوي دادا په خوانه را روان هم دس دے د حق د داعی په خلاف هر دور کې منسوبي جوړې شوې دي لکن والعاقبۃ للتقوى دا الله وعد ان لننصر رسلنا والذین آمنوا